دغه پروژه چې پیلوو تقریبا په حدود 2.2 میلیونه ډالر پروژه ده، او دا به هغه تهدابونه چې پخوا خارجیان په دغه پروژه کې کار کوو او نیمګړی پاتې وو هغه به تکمیلیږي، او د ده پسې به موږ وتوانیږو چې لینونه او پایې هم بشپړې کړو او لینونه وغځوو. شل میلیونه افغانۍ هغه فورونه چې هغه په زورواکو په سیاسینو باندې وو، هغوی د پور ورکولو ته بالکل تیار نه وو. د اسلامي عمارت او د برښنا شرکت د رهبرۍ په هڅو باندې هغه پورونه مو راوایستل چې په دې کې ډیری پورونه د زورواکو د سیاسینو وو. چې د برق غټ مشکل موږ درلودې، په دغه مشکل سره به زموږ نورې سرمایه ګذاري په دې زون کې نورې هم وسي د خیره. زه ټولو مشرانو ته، د کندهار تجارانو ته، او د کندهار عام ولس ته اطمینان ورکوو چې د کندهار ملي تاجران هم دغسې نه دي ناست، تر هره ځایه پورې خپل سفرونه کوي چې نور هم زموږ هغه تاجران چې په خارج کې دي چې هغه دلې راسي افغانستان ته، او دلې خپل هغه خدمتونه هم شروع کړي.